ول به درته یو ګوډی نظم وړاندې کوم هیله لرم چې ستاسو خاطرې په درنې نیسي د پښتو ژبې دا مایک ډېر سم کا شریفه د نظم سرلیک د پښتو ژبه نه خوشحاله نه ابداسته نو په چا باندې به ویاړي د زوال پر سپېره دښته پښتو ناسته تنها ژاړي ستړې شوې په ګیلو ده له نصابه په وتو ده څوک یې نه خیزي پر سر لا تر برید لاندې د پردو ده او شوه تور سر خواره څاکونه پر هارونه پکښې نغاړي څوک یې نه اوري آهونه پښتو ناسته تنها ژاړي شوه بې کوره بې د یاره لوڅې پښې اځغنه لاره بانډیزي تڼاکې تلې بې څښتنه بې باداره پښتون ناست دی په پیرس کې د پردیو ژبې ژباړي په دې دومره لوی ولس کې پښتو ناسته تنها ژاړي شوه بې کوره بې د یاره لوڅې پښې اځغنه لاره بانډیزي تڼاکې تلې بې څښتنه بې باداره پښتون ناست دی په پیرس کښې د پردیو ژبې ژباړي په دې دومره لوی ولس کې پښتو ناسته تنها ژاړي ابولا وایي جانمي د پښتو ژبه ازلي ده چې څوک پالي دغه ژبه د هغو برخه نږدې ده ده پاللې دوو کسانو یو شاعر بل سندرغاړي د زوال پر سپېره دښته پښتو ناسته تنها ژاړي ډېر ښه ډېره ده ملا وایي جانمي د پښتو ژبه ازلي ده چې څوک پالي دغه ژبه د هغو برخه نږدې ده ده پاللې دوو کسانو یو شاعر بل سندرغاړي د زوال پر سپېره دښته پښتو ناسته تنها ژاړي ډېر ښه ډېر ښه اوس به درته یو غزل ارام ورک سکون نایابه تور تمونه تاریکي دي ارام ورک سکون نایابه تور تمونه تاریکي دي بې سببه بې اسبابه تور تمونه تاریکي دي ټوپک مات کړه بدي پرېږده ای زما بدبخته کامه بې قلمه بې کتابه تور تمونه تاریکي دي ټوپک مات کړه بدي پرېږده ای زما بدبخته کامه بې قلمه بې کتابه تور تمونه تاریکي دي او پیره خدای ومنه ووځه د دې کلي د کوڅو نه پیره خدای ومنه ووځه د دې کلي د کوڅو نه ستا له فکره ستا له بابه تور تمونه تاریکي دي پیره خدای ومنه ووځه د دې کلي د کوڅو نه ستا له فکره ستا له بابه تور تمونه تاریکي دي او رڼا ورځ لیدلې نه ده ما په دې سپېره وطن کې له جنا تر نن جنابه تور تمونه تاریکي دي بخښنه غواړم دا د لقمان لایق ټول فرمایش ول هغه مې هېر شو رڼا ورځ لیدلې نه ده ما په دې سپېره وطن کې له جنا تر نن جنابه تور تمونه تاریکي دي او وکړم ښه د بدو ښه سي نو زه څه وکړم چې راغله وکړم ښه د بدو بد شي نو زه څه وکړم چې راغله خلاص اخلم له ثوابه تور تمونه تاریکي دي وکړم ښه د بدو بد شي نو زه څه وکړم چې راغله خلاص اخلم له ثوابه تور تمونه تاریکي دي ډېره مننه ټولو مشرانو